سلامونه درنو لیدونکو، نن درته د بڼه ډک ویډیو لرم، تمه ده تر پایه یې وګورئ. د اندونیشیا هیواد د بوینګ 230 الوتکه د 10,000 فوټو په اندازه له لوړ پرواز کولو وروسته په بحر کې ورکه شوه. له یادې پیښې پوره 3 ورځې وروسته یوې ژغورونکې ډلې دغه ماشوم له بحر څخه ژوندی راویستی دی. د ژغورونکې ډلې په وینا چې د کوچني ماشوم له خپلې مور سره یو ځای په الوتکه کې سفر کاوه، خو کله چې د الوتکې حالت خراب شو نو یا د میرمنې خپل ماشوم په لایف جیکټ یعنی ژوند ژغورونکي واسکټ کې واچاوه او سمندر ته یې ورګزار کړ. خو پوښتنه دا ده چې هغه څوک دی چې د نوموړې میرمنې په ذهن کې دا فکر ور واچوه، او هغه څوک دی چې د بحر له تیزو او وژونکو څپو یې دغه کوچنی ماشوم وژغورو، او هغه څوک دی چې د بحري ځناورو له خېټو یې دغه کوچنی ماشوم خوندي کړ، او هغه څوک دی چې 3 ورځې او 3 شپې یې د ماشوم ته خوراک ورکړ، او هغه څوک دی چې د بحر په تکو تور تیارو کې یې ژغورونکې ډله د ماشوم ته ورسوله. بې له شکه چې الله جل جلاله هر څه کوونکی دی.